السلام علیکم سټوډنټس نننې چې زمونږ کم لیکچر دی نو هغه دی کنزرویشن اف مومنټم نو مونږه په تیر لیکچر کې ګورې مومنټم خو په ډیټیل سره ویلې دی که تاسو په مومنټم باندې نه پوهیږئ نو هغه وګورئ او که بیا د هغې سره سره تاسو په آیسولیټډ سیستم باندې نه پوهیږئ نو هغه لیکچر هم وګورئ ځکه چې دلته بس مونږ د مومنټم او د آیسولیټډ سیستم خبرې کوو نو تاسو ته هغه دواړه لیکچرز کتل انتهایی ضروری دي صحیح ده هر لیکچر نه مخکې پریویس لیکچر کتل ډیر زیات ضروری دي د هغې نه بل د هغې نه بل د هغې نه بل نو اولنی لیکچر نه به شروع وکړي او د ټولو پورې به دا لیکچر یې وګورئ ټیک شو نو زموږ سره اول دا خبره کوو زه ډایرکټ ډیفینیشن لیکم چې کنزرویشن اف مومنټم څه مطلب دی زه به داسې ولیکم چې کله زموږ سره سیسټم آیسولیټډ وي نو د سیسټم خبره کوو خا د پارټیکل نه چې سیسټم کله آیسولیټډ وي نو زموږ سره به مومنټم صحیح کنزروډ وي کنزرویشن اف مومنټم مطلب دا دی چې د سیسټم انیشیل او فاینل مومنټم به صحیح برابر وي انیشیل او فاینل مومنټم به صحیح برابر وي چینج ان مومنټم به زموږ سره صحیح زیرو خو چینج ان مومنټم اب باډي خبره نه کوو خا د ټوټل سیسټم خبره کوو نو زه اول دا ډیفینیشن لیکم چې فار an isolated system momentum is conserved که سیسټم آیسولیټډ وي نو مومنټم به صحیح کنزرډ وي یا الفاظ سره بدلوم ښه مطلب یې سیم وي موږ وایو د مومنټم of a system like active or passive voice की सही लिखम हाँ the momentum of a system is conserved if it is isolated system د سیسټم مومنټم با کنزرډ وي خو کله چې کله سیسټم صحیح آیسولیټډ وي کنزرویشن اف مومنټم دا مطلب دی چې چینج ان مومنټم با زموږ سره صحیح زیرو وي چینج ان مومنټم به صحیح زیرو چې په مومنټم کې چینج زیرو شو مطلب دا دی چې مومنټم به صحیح کانسټنټ وي کانسټنټ مطلب څه دی انیشیل او فاینل مومنټم به صحیح برابر وي دی خو ګوره چینج ان مومنټم زه داسې لیکم که نه چې پی ایف ماینس پی آی او چینج ان مومنټم څه دی زیرو دی دا ماینس پی آی چې زه هغه سیټ ته واړم نو څه به شي پلس پی آی به شي ګوره پی ایف is equal to 0 plus pi نو زه داسې لیکلی شم که نه چې پی ایف is equal to پی آی خو دا خبره به کله ټیکي چې کله صحیح سیسټم کمی آیسولیټډ وي نو سیسټم آیسولیټډ مطلب دا دی چې اف ایکسټرنل کله صحیح زم سره زیرو که اف ایکسټرنل زیرو نو چینج ان مومنټم به صحیح زیرو وي چینج ان مومنټم به صحیح زیرو او دا خبره زه د دې نه لیکلی شم که نه په تیر یو کلاس کې دې نه پریویس کې نه په هغه بل لیکچر کې موږ داسې ویلي وو چې زموږ سره به ریټ اف چینج اف مومنټم به د څه برابر وي د فورس به برابر وي ریټ اف چینج اف مومنټم از ایکول ټو فورس خو چې کله سیسټم آیسولیټډ وي نو آیسولیټډ سیسټم کې خو زموږ سره ایکسټرنل فورس زیرو وي آیسولیټډ سیسټم چې فورس کله په آیسولیټډ سیسټم کې زیرو شو نو زه دې په ځای زیرو لګوم ته وګوره ډیلټا پی ډیوایډډ بای ډیلټا ټي از ایکول ټو زیرو او ټي چې هلته ملټیپلای کم نو داسې به شي زیرو ضرب ډیلټا ټي نو چینج ان مومنټم به څه برابر شي د زیرو دا ښکاري که نه ښکاري ټیک دی ښکاري ښه نو چینج ان مومنټم زما سره د څه برابر شو د زیرو چې مومنټم کې چینج د زیرو برابر شو نو ما ویل چې انیشیل او فاینل مومنټم به صحیح برابر وي خو ګوره یو شرط دی پکې کم شرط دی پکې چې سیسټم صحیح آیسولیټډ وي نو د سیسټم انیشیل او فاینل مومنټم به برابر وي ښه د باډي یا د ابجیکټ نه د سیسټم انیشیل او فاینل مومنټم به زم سره برابر وي نو دې ته څه کنزرویشن اف مومنټم ٹھیک شو چې کله سیسټم آیسولیټډ وي نو مومنټم به صحیح کنزرډ مومنټم کنزرډ مطلب دا دی چینج ان مومنټم به زیرو وي مومنټم به کانسټنټ وي یا انیشیل او فاینل مومنټم به د سیسټم صحیح برابر وي اگزامپل اخلم زم سره دی یو ټوپک دی ښه او دا چیرې ماشه ده او دا پکې شو کوانداغ ټیک شو دلته په دې کې پروت دی یو بولټ دا زم سره دی بولټ
او دا څه شی دی ګن دی ټیک شو کنه GUN ګن اوس تاسو وګورئ دا یو سیستم دی هم سره دوه پارټیکل دي دوه باډیز دي یو ګن دی او یو پکې دننه بولټ پروت دی او دا زما انډر ابزرویشن دی دا زما څه سیستم دی ښه سیستم دی د دې سیستم مومنټم ته تاسو وګورئ مومنټم زما سره برابري د ماس انټو ویلاسټي د ګن هم ماس ته د بولټ هم ماس ته خو دواړه په ریسټ کې دی ویلاسټي زیرو ده نو زه وایم چې انیشیل مومنټم چې کوم دی دا زیرو دی ښه د سیستم انیشیل مومنټم صحیح زیرو اوس انیشیل مومنټم ول برابر د سره تا ته پته ده مومنټم برابري P is equal to mv نو انیشیل مومنټم زه داسې لیکمې ماس اف دی ګن ضرب ویلاسټي اف د ګن دوه پارټیکل دي یو دوه باډیز دي یو باډیز ګن او د ګن ویلاسټي ګن شته ماس شته بالکل شته د ګن ویلاسټي نشته خو زه خو لیکم فارموله لیکم پلس بل ته شی یو بولټ دی نو ماس اف د بولټ هم شته ویلاسټي اف د بولټ نشته نو ځکه زه وایم چې انیشیل مومنټم سره زیرو دی ځکه ولې زیرو دی ګورئ VG is equal to 0 او VB is equal to 0 ماس ته دوه نشته خو زم سره ویلاسټي نشته په خپل ځای کې پرېس کړي نو د سیستم انیشیل مومنټم زما سره څه شو زیرو شو انیشیل مومنټم اف د سیستم زما سره زیرو شو ها اوس مونږ دلته په دې ماشه باندې ګوته کې خو د څنګه به ګوته کې خو د ماشه د سینې ماشه په دې بل طرف ته جوړو خو ګوته په څنګه ګوته سي چې کله مونږ په دې ماشه باندې زور کو نو دا ملډکه چې کم دی نه دا زم سره وته د دې ټوپک نه وز هم سره د دې ویلاسټي رااله چې څنګه دا مخ کې وته نو یو ځلکه یو کو مخ کې به فورس ولګي نو دا پر ټوپک باندې شاته فورس لګي نو ګن شاته لاړ ٹھیک شو بولټ مخ کې لاړ ګن شاته لاړ ماس وسم د بولټ هغه سیم دی د ګن ماس هم سیم دی خو مخ کې ویلاسټیانی زیرو وي نو انیشیل مومنټم یې زیرو وس د دوانو ویلاسټیانی را پیدا شوي دغه د ویلاسټي میلاو شو دا څه ته وایي د بولټ ته او ګن ته ویلاسټي میلاو شو ګن چې شاته کم زینو دي ته موږ ریکایل ویلاسټي ها ګن چې کله شاته راځي هغه به موږ وروسته بیا وایو په دې باندې جدا ټاپک شته خو دې ته ریکایل ویلاسټي وایي او دې ته هم ویلاسټي میلاو شو دې ته به زم ویلاسټي اف د بولټ او دی ریکایل ویلاسټي ته به زم ویلاسټي اف دی ګن اوس زم چې دا آیسولیټډ سیستم دی آیسولیټډ سیستم دا چې په دې بولټ باندې د بهر نه فورس نه دی لګېدلی په دې باندې دننه یو سپرینګ دی چې کله موږ په دې ماشه باندې زور کو نه سپرینګ په دې باندې فورس ولګاو هغه انټرنل فورس دی او په آیسولیټډ سیستم کې موږ داسې ویلو چې انټرنل فورسز به وي خو د بهر نه به فورس زیرو ایکسټرنل فورس به زیرو دا خبره موږ دلته کوو بار بار ایکسټرنل فورس به زیرو نو په دې باندې ایکسټرنل فورس نشته نو دا زما سره کوم سیستم دی آیسولیټډ سیستم دی ها آیسولیټډ سیستم دی خو اوس یو خبره پکې بله یاد کړئ تاسو وګورئ چې کله دا بولټ مخې ته لاړو نو د بولټ ویلاسټي داسې ده او ګن شاته لاړ نو د ګن ویلاسټي کوم سیټ ده شاته ده د دواړو ویلاسټي ویکټر کوانټیټي ده نو زه به دا ویلاسټي څه اخلم نیګیټیو به اخلم دا ویلاسټي به څه اخلم نیګیټیو اگر چې میګنیچیوډ مارچ نه وي چې دواړه برابر دي میګنیچیوډ د دې ډیر زیات سیوار او د دې میګنیچیوډ ډیر زیات کم دی خو ډایرکشن د دواړو اپوزیټ دی دا های سیټ زه پازیټیو اخلم دا سیټ زه اخلم نیګیټیو اخلم اوس فاینل مومنټم اف د سیستم چې زه کله معلوموم نو زه بیا ولیکم ماس اف دی ګن ویلاسټي اف دی ګن پلس ماس اف دی بولټ ویلاسټي اف دی بولټ دا بر فاینل ویلاسټي برابري اوس ویلاسټي اف د ګن هم شته او ویلاسټي اف د بولټ هم شته نو څه دا ګورئ PF is equal to mass of the gun او ضرب minus velocity of the gun ځکه چې د بولټ د velocity دا اپوزیټ د ریکایل velocity دا نو ځکه مې څه ولګاو نیگیټیو ساين پلس mass of the bullet velocity of the bullet اوس دی خو ګورئ ګوره د دې بولټ velocity انتهایی سیوا ده خو د بولټ ماس کم دی او د ګن ویلاسټي کمه ده خو د ګن ماس سره سیوا ده او مو خو ویل دي کنه انیشیل او فاینل مومنټم برابري پر اګلا کې مې ویل دي ګوره initial momentum is equal to final momentum the initial momentum زم سره 0 راغلی او final momentum زما سره دا راغی mgvg plus mbvb د ګن ویلاسټي کم ده خو ماس سیوا دی د بولټ ویلاسټي سیوا ده خو ماس کم دی نو دواړه به زم سره صحیح ایکوال وي سبای ایکوال مومنټم برس دواړو صحیح برابر وي د بولټ مومنټم او د ګن مومنټم به صحیح برابر وي نو میتھمیټیکلی وته وګورئ فاینل مومنټم 0 دی ولې مې دا 0 پټ کو مونږ ویلو په لاب کنزرویشن اف مومنټم کې چې انیشیل او فاینل مومنټم به برابري چې انیشیل مومنټم 0 نو په کار ده چې فاینل هم 0 شي نو ته مې ځکه 0 پټ کو دا ماینس ام جی چې دی خاصه تر راوړم نو ته
ګوره mgvg is equal to mbvb دې ته زه وایم مومنټم اف دی ګن او دې ته وایم مومنټم اف دی بولټ مومنټم اف د ګن او مومنټم اف د بولټ دواړه سره برابر دي چې دواړه برابر کله موږ د یو بل سره جمع کو یو ماینس ته یو پلس ته نو زم سره به سره راځي 0 نو انیشیل مومنټم زم سره 0 فاینل مومنټم به هم زم سره راشي 0 خو د څه شي د سیستم ګوره ښه د ګن مومنټم هم 0 نه دی د بولټ مومنټم هم 0 نه دی خو د دې ټوټل سیستم مومنټم زما سره راغی 0 راغی نو ځکه وایم د آیسولیټډ سیستم چې موږ خبره کوو نو دا موږ د سیستم لپاره خبره کوو دا موږ د یو پارټیکل یا د یو باډي خبره نه کوو ما د شنه دی ویلي چې د ګن انیشیل مومنټم 0 نو د ګن فاینل مومنټم به 0 نه د ګن فاینل مومنټم زما سره دا راغی mgvg فاینل مومنټم د ګن 0 نه دی د بولټ انیشیل مومنټم 0 د بولټ فاینل مومنټم زما سره mbvb راغی فاینل مومنټم د دیم 0 نه دی خو د ایز ا هول د ټوټل سیستم انیشیل مومنټم هم 0 او د دې ټوټل سیستم فاینل مومنټم هم 0 راغی ځکه چې د بولټ مومنټم او د ګن مومنټم دواړه برابر دي او په اپوزیټ ډایرکشن کې دي نو ویکټر کوانټیټی چې کله ایکوال اینڈ اپوزیټ دا چې کله ویکټر سم د دې واخلم نو زما سره به سره راځي 0 به راځي دا دواړه سره برابر دي نو زه ځکه وایم چې د سیستم انیشیل او فاینل مومنټم به زم سره صحیح برابر وي I hope چې په دې کې بس کنفیوژن نه وي که څه کنفیوژن نو تاسو په کمنټ سیکشن کې تاسو کولای شئ thank you very much